ده وصل خير سر مشتا راما دکی په دې تنور و به ګورو چې ما دا غما سیتونه اسکی بزوزه کډواو پټاټی او تندوری بولانیا بورگی چر کوان ولش ډیر درانه ده ډیر درانه ده نن ته بنګور را واخلو له خیر سره اخوته دی السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو یو بل نوی بلاګ ته شرف لاس دې هله چې د دنیا په هر ځای کې یا سروغ جوړ او سیاتمن بیا سو د ژوند چارې بم په خیر دا هم کابل دوغابات سیمه دا هم په کابل سیمه مربوط یو سیمه ده چې دلته ډېر ښایسته بولانی او شلومبې خرڅېږي نو روانو د پنجشیر طرف ته نو په لاره کې مو دا ځای ولیدی نو د غرمې وخت دی موږ دلته به یو ناشته مو وکړو د افغانستان وطني بولانی به در باندې ووینو او ښایسته شلومبې نو دا د دوغابات سیمه ده په کابل پسې اړوند نو راځي یو دکان ته ورځو چې وګورو چې څه رقم دغسته شلومبې او بولانی شته نو دا دوکانونه دي د کابل پنجشیر یا پروان عمومي سړک دی سلام علیکم څنګه یاست طبیعت مو ښه دی تنوري پیرکی لري تنوري نه لري یو بجه وته راغلته تنوري نول تندوری داری جور است بولانی تندوری است تازه بریم پخته میکنی یا که ما ببینیم تازه پخته میکنم خو صحیح است کجا پخته میکنی دقیقا لکی سپیکر کوما لریه تندوری نظم اخبالا تندوری خواست سلام علیکم جور است بدر ساتن خوب است کجاست تندوری کجاست تندوری کجاست گرم است یا یخ میخوام دوغ دوغ میزنم به تندوری بچکیم نشانم بده که ما ببینیم که چطور میزنیم چطور است خلیفه جور است ساتن خوب است بزن یک تا دو سه تا بزن سه تا تندوری بزن اگر سیر نشدیم باز و توکیرم میخوریم صحیح است دوغی صحیح دارین دا وصل خیر سر مشته را ماده کی په دې تنور و به ګورو چې ما خپل تنوري خوښ دی او ځینې خلک داسر کړی یا د دې په اصطلاح تا وی ورته وای دلته جوړې دا غدم دا یا د دې زوالی دی سید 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 بلیم اما دکه اینو موز دریه تنور والا ارتو ویلی دی کدو او پتاتی دی بلی اما دکیش ایچی چی هست؟ کدو هست؟ کچالو و کدو از گندنه و چیز نداریم از گندنه هست این قسمت ما هست دیگه که هیچ نامده نیم سه تا بزن سه ایست او دریده نیم سمش خود از پرسی سهی ندازدن گفتم پاسی را ما سهی بلد نیستیم خودت پشتو یاد داری دیگه داغ ما سیتونه است که بزوزه دا شایسته کشنه تنور دی وی گایسی هست گاز اینجا بالونیش هست اونجا گایسی هست معلوم میشه یعنی تا دیر شایسته زایده نستی داری
دلته کښېنو. بس ټوله دغه دوکانونه دي، دا شلومبې دي ټول. زموږ دغه تناره فیرکي اماده کېږي. شیپ اوینو ای روغن است آری یک اکبار ما اماده سو یو دانه پانزان آنم بلانی یو دانه اماده سو لخیر سر انور دو بوم اماده سی موش با تراغو دل تور تکشینو چی دیر اشلون بیو تنوری دا غر اولی داشت شایسته زای دیوینه دی خواته فکر کوم میدان میدان دی فوتبال دی خواته نوره شین یادم نو موږ به زور تکشینو څو یې راولي وګوره داسې ښایسته پوخ تندوري بولانی یا بورګي دا د کډو دي ورته وګوره پیټ په تناره کې سره سوي دي دا چکني ده خوند یې ګورمه بسم الله الرحمن الرحیم سمه د کورنۍ بورګي خوند یې دی پټاټې او کډو دا دواړه ډېر صحتمند شیان هم دي موږ د ګندنې دا هم ډېر وخت خورو خو فکر کوم نه ورسره دا بیا دا بل ماډل دي دا سره کړي دا شلومبې ډېرې لوکس دي نانا هم په کښې کې ده ډېر خوندورې یخې ځای ځکه په دوغابات مشهوره دی چې ډېرې ښایسته شلومبې لري زنده باش شکر خیر بی دی نو الحمدلله وم خوړله ښایسته خوند یې وکړ د تنوري بولاني واقعیت هم ښه خوند کوي له خیره سره اوس به ځو دورې اراده خو مو پروانو پنجشیر ته کړې ده نو نه پوهېږم چې تر پنجشیره پورې به ولاړ شو تر کومې ساحې پورې به ولاړ شو خو روان یو په سفر باندې راځئ نو تاسې بلاګ راسره تعقیب کوئ تر پایه پورې ځو له خیره سره بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوه الا بالله سفر به له خیره سره ادامه لري نو تاسې بلاګ پای را سره تعقیب کوي چې کومې خوا له ځو له خیره سره دغه دي بس دلته نو دغه ټوله دوغابات کې دغه کیسه ده بس شلومبیان دي و بولاني دي و پروان ښار ته به تقریبا رانږدې شوي پروان ته راورسېدو دا د پروان بازار دی دلته لاره بنده ده دا سړک لکه چې جوړېږي نو دا د پروان کوڅې دي مجبور یو په دا کوڅو کې ولاړ سو غټ عمومي سړک ته ځان ورسو اوس نو دا د سټریټس آف پروان دي پروان د ښار کوڅې دي دا اکثریت جوړې هم نه دي داسې غرنۍ علاقه ده ټوله غرنۍ ښار دی دا د پروان د بازار یوه برخه ده دا نو په اصطلاح هغه د بایپاس سړک دی یا رینګ روډ غټ موټرې چې ترانسپورټ دا بربري موټران چې ځي هغه بیا پر دغه بایپاس باندې ځي ښار تقریبا په دې طرف کې پاتې شو په راستلاس کې به ځو به نن به د پنجشیر درم در باندې وینم
اوس د پنځیر وخت دی ځکه اوبه هوا شینګه هر څه اوس خوند کوي او یو چې جمعي په جمعي کې په پنځیر کې مخزان یخ زیات نو پنځیر موسم اوست په دوبی کې نو له خیره سره تاسو راتلونکي ولاګونه را سره تعقیب کوي چې د افغانستان ښکلا در باندې ووینو طبيعي طبیعت د افغانستان ووینئ نو لاندې ووینئ چې د پروان ښار څونه تک شین دی داسې چې سترګې دېر کوي تر د غره پورې داسې تک شین کوړن دی داسې د اوبو داسې زور چې یو ځای اوبه ډېرې داسې تک شین ښار په پروان له ښاره سره راووتو مخ د پنځیر خواته ځو ښایسته انګور دی السلام علیکم کاکا جوړه ساتان خو بس چطورس انګور چطورس انګور کوه یم چطورس چند است چوراک چند است وو کیلو 50 روپ مې کیلو 50 روپ شیرین است یک خوند شد ذایقه شد سید پیش چیر کوان ولاش ډیر درانه ده دلته به انګور راواخلو له خیره سره اخواته بې وخورو ته یې ورته ونیسه نو تا لګېدلې ته خوند نه در کوي تاته یاس کجاست؟ از همین منطقه است. از همین منطقه است؟ خوب انگور است والا. حسینی میگه. ایره حسینی میگه؟ ها، بس است؟ مرچک دیو، رومیان دیو، دانه دسی. تقریبا سه کیلو می. تقریبا یا کم می خواهی؟ خوصه ایست بیا. باش، ما میارم باش. چیزی کلان بیارم یا کلان است این شاید صحیح بیار ولی نو ده دیتا حسینی انگور وای دلی پا دیم خواهی نو کلو با 50 افغانی ده صحیح شد با کاکا یکو نیم ست دادم صحیح است؟ صحیح است تشکر نو د دې کیلو 50 افغانۍ د ښه انګور معلومیږي نو ځو به له خیره سره مخ ته له خیره راځي بس هر ځای دلته انګور دي میوې دي د دې ځای ښایسته میوې هم دي اوس په ده خلتو کې پراته دي دا لارویان چې من میلې والا راځي او څو کورو ته ځي بس دلته ده درېږي پسې رانیسي نو زموږ راتلونکی ولاګ به له خیره سره د پنځیر په دره کې تاسو ولاګونه تر پایه راسره تعقیب کوئ چې خوند ورباندې واخلئ موږ خو ډېر انجوای کوو په دې سفر کې د دې والې ځکه هوا فضا ټول شیان سره برابر دي نو دا ده پلي مټک ته راورسېدو دا نو ډېر وژد پول معلومیږي فکر کوم یو د غټ پلانو سبې په افغانستان کې کدا چې ته ورته وګوري ډیر غټ لاندې ډیر غټ سیند ورته وایس رو درته وایس ډیر غټ او بل لاندې تیریږي دا چې دې ساحه ته وګوري څونه تکش نه ساحه ده دې ساحه دغه آبادی او د شینګیات ته تاسو وګورئ بخي شایسته در د غربن دره به چیر لار ما مکټ سوي د غربن شوبه د چپلاس کی دره د غربن دغه دره ده یعنی موږ خو اراده پنځیر ته کړی د نو کچیر وخت بیا به غربن درې تم بار سوي
نو بس لخيره مو روان پنشیر ته دا ولاګ ول خیره سره پر دې ځای پای ته ورسو پراتونکی ولاکه به ان شاء الله د پنشیر په درکه سره وینو نو تراتونکی ولاګه پر ماته راکې اجازه هر چیرې چې اس وخت ولري د الله په امان.